چین ویلی چې د یو سړک او یوې سیمې پروژه شفافه ده. دا له هغه وروسته ده چې امریکا وویل په روانه میاشت کې د یو سړک او یوې سیمې پروژې په اړه سرمشریزې ته خپل لوړ پوړي چارواکي نه لیږي. خو د چهارشنبې په ورځ د چین د بهرنیو چارو وزارت ویاند چنګ شوانګ په خبري غونډه کې په دې اړه وویل: که دا چرته د امریکا فیصله وي، نو زه فکر کوم چې تاسو دا پوښتنه له امریکا وکړئ. خو زه دا ویلی شم چې د یو سړک او یوې سیمې پروژه د هر چا لپاره پرانستې، مشترکه او شفافه ده. د چین یو سړک او یوې سیمې پروژه ځینې اروپایي هیوادونو هم لانجمنه بللې ده. په ایران کې د سیلاونو له وجې د مړو شمېر 50 ته رسېدلی دی. سیلاونو حکومت مجبوره کړی چې د ځپل سوو اویا کلو خلکو ته د سیمې پرېښولو حکم ورکړي. اتارتاس وایي چې سیلاونو په خوزستان صوبه کې تاوانونه رسولي. د مارچ له 19 نیټې پیل شوي بارانونو د ایران په 1.5 صوبو کې 16 صوبې زیاتې اغېزمنې کړي دي. په چک جمهوریت کې د نفسیاتي ناروغۍ په اړه د حکومت د نوي پلان لپاره د پوهاوي په خاطر د پراګ ښار په منځ کې لوبغاړو په پړیو ګرځېدو ننداره وکړه. نوی پلان وایي چې حکومت به ناروغان له نفسیاتي هسپتالونو راباسي او هغو ته به په ټولنه کې د اوسېدو شرایط برابروي.